بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیک هیلې هیوادوالو د کرکټ بورډ یو یا یو نیم کال خو وخت را یاد کوم او د اوسنۍ وخت چې وګورم نو موږ الحمدلله ډیر څه ترلاسه کړی دي که ووایم چې دا یو یو نیم کال دی چیلنجونو ډک وو دا به دروغ نه وي خو الحمدلله موږ ځینې لاسته راوړنې هم لرو کرکټ بورډ که په درې برخو باندې وویشو یوه یې مالی ده دویمه تخنیکی او دریمه اداري نو د مالی لحاظ الحمدلله تر پخوا موږ ډېر مستحکم شوي یو د آی سی سی د بودیجې د انتقال کوم مشکل چې و داخل د افغانستان ته هغه هم الحمدلله حل شو د ریډیو په نوم یو هندي سپانسر دی دغه سره موږ 15 کلن قرارداد وکړو او د دې سره موږ نور دوه درې داخلي سپانسرو سره خبر روانه ده خدای دې وکړي چې زر یوې پایلې ته ورسره ورسېږو اداري تکرار شو خو د کرکټ بورډ د ادارې هیڅ واضحه تشکیل نه وو او ډېرو کارمندانو لایحې وظایف نه درلودل ان تر حاضري پورې نه درلوده موږ یو نوی منظم او مؤثر تشکیل د موږ د بورډ ممبرو په همکاري باندې دلته کرکټ بورډ کې کومې موږ ټیم چې وي دوی په همکاري باندې جوړ کړ ماشونه مو یو سکیل ته راوستل ټولو ته مو لایحه وظایف جوړ کړل او د مرکز نه تر ولایاتو پورې هر ځای به انشاءالله حاضري اخیستل کیږي د دې نوې تشکیل یوه ګټه دا وه چې د دې په نتیجه کې موږ های پرفارمنس سنټر جوړ کړو کوم چې د کرکټ بورډ د تخنیکي څانګې اړوند دی نو پخوا دلته د لوبغاړو د روزنې دوی د علاج دپاره هیڅ داسې کوم سیسټم نه وو اوس به کوم کیمپونه چې په خارج کې کېتل ډېر زیات مصارف ورباندې راتلل دلته موږ د جیم نه ونیسه د ګیسټ هاوس نه ونیسه انډور ریهب سنټر اوس په میدان به موږ کار روان کړو انشاءالله دلته یو داسې های پرفارمنس سنټر ورته جوړوو چې نور به هغه کیمپونه دلته په داخل د افغانستان کې کیږي لوبډلې ته که راشو نن نه یو نیم دوه کاله پخوا څه رقم لوبډله وه اوس څه رقم د واضحه فرق لیدل کیږي آسیایي جام کې موږ ولیدل بیا هم سریلنکا لکه څه رقم چې په سریلنکا کې ماته کړه په راتلونکي کې موږ دا پلان دی چې په کورني کرکټ یا ډومیسټیک کې ځینې ایونټونه اضافه کړي دي او دغه ایونټونه باید لایو هم شي لایو کېدو به دا ګټه وي چې په دې کې یو هغه لوبغاړي ټول وطنوال او دنیا وویني دویم دلته د کوچینګ نه ونیسه تر امپایرینګ معیار بل وړ شي ورسره به موږ مارکیټینګ د لارې هم ډېر څه ترلاسه کړو بل د اوسني چې کوم حالات دي خدای تعالی دې زر ښه کړي دې ته په کتو باندې موږ ډېر کارونه پری پلانینګ د وخت کې وخت نه مخکې پلانینګ سره وکړل مثلا دوبۍ کې موږ بانکي اکاونټ جوړ کو اوس په انشاءالله عملته دفتر جوړو د دې سره سره خوا به په میډیا کې تاسو اورېدل چې موږ لوبغاړي به تل د ویزو د ستونزو سره مخ وو نو موږ ټولو لوبغاړو ته او ورسره تخنیکي کارمندانو ته د دوبۍ اکامې هم واخیستې نو خبره کړه ټوله کومه یو کال یو نیم کال پخوا نو اوس الحمدلله موږ ډېر مخکې راغلي یو هغه وخت کې موږ د کوربتوب یا د هوسټینګ دپاره وینیونه درلیدله همداسې ادارې یو منظم تشکیل نه درلود یو اوږدمهاله سپانسر مو نه درلود د رژیم د تغییر نه وروسته یو داسې فضا جوړه شوې وه چې آی سی سي کې وایي موږ هغه رسمیت وځنډېږي الحمدلله تر هغې هم اوس ډېر مخکې راغلو نو د تیر کال کومې لاسته راوړنې چې دي هغه په دې سختو شرایطو کې الحمدلله خوشحاله یم چې ما تر څنګ د ای سی بي ټولې موږ ټیم چې د کارمندان دوی په دې وتوانېدل چې هغه سختو شرایطو نه راووځي خو په راتلونکي کې ډېر کار ته اړتیا لرو نو هیله مند یم چې الله تعالی به دغسې موږ ته کامیابۍ را په برخه کړي ډېره مننه د تیر کال د مهمو لاسته راوړنو نه یو هم زموږ د فیوچر ټور پروګرام او یا د لوبو لړۍ برابرولو د افغانستان ټیم دپاره چې دغه لوبې به د 2023 کال د می د میاشتې نه تر اپریل 2023 کاله پورې دوام ومومي په دغه لوبو کې موږ وشو کولی چې شل ټیسټ لوبې نه دېرش ونډې او 45 T20I لوبې موږ برابرې کړو دا به د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې لومړی ځل وي چې افغانستان په یو FTP پوره FTP کې تقریبا شل ټیسټ لوبې ترسره کوي او همدارنګه بغیر د آی سی سي د هغه لوبو نه چې هغوی مثلا ورته برابرې کړې وي خپل افغانستان د نورو کرکټ بورډونو سره د ځینو ناستو او د ځینو میټینګونو په
ترس کې وشو کولای چې دغه لوبې برابرې کړي. دغه لوبې برابرول د افغانستان د کرکټ بورډ مشرتابه او د نړیوال کرکټ څانګې د ځینو میټینګونو یا ناستو په ترسره کولو کې وشو کولای چې هغوی سره دغه موضوعات سره ډسکس کړي او دغه لوبې برابرې کړي تر څو په راتلونکي څلورو کولو کې موږ وشو کولای دغه ترسره کړو. که څه هم ځینې بانکي او سفري مشکلات موجود لرل په هغه وخت کې، خو موږ وشو کولای چې د نیدرلینډ هیواد په قطر کې کوربتوب وکړو د آی سی سي درې ODI سوپر لیګ میچونو دپاره چې هغه درې واړې زموږ په ګټه باندې تمام شوې. همدارنګه د تیر کال په جریان کې موږ د بنګلاديش هیواد ته سفر وکړ چې هلته موږ درې ون ډے میچونه او دوه ټی ټوینټي میچونه وکړل. بیا د هغې نه وروسته موږ زمبابوې ته سفر وکړ چې زمبابوې کې موږ شپږ میچونه وکړل چې درې ون ډے او درې ټی ټوینټي وو. د زمبابوې د سفر نه وروسته بیا موږ د آیرلینډ هیواد ته لاړو. په آیرلینډ هیواد کې مو پنځه ټی ټوینټي میچونه وکړل. د آیرلینډ د سفر نه وروسته موږ د اماراتو په هیواد ته لاړو او هلته د آسیا جام لوبې مو ترسره کړې چې په هغه کې هم د افغانستان د کرکټ ټیم هغه لاسته راوړنې د یادولو وړ دي. د هغې نه وروسته بیا موږ نړیوال جام ته مو سفر وکړ. نړیوال جام نه وروسته بیا موږ د سریلانکا هیواد ته د درې ون ډے میچونو ته دپاره سفر وکړ چې هلته موږ یوه لوبه وګټله، یوه لوبه باران خرابه کړه او درېیمه لوبه چې ډېره داسې جالبه لوبه وه هغه متاسفانه موږ وبایله. چې د هغې سره موږ وشو کولای چې د 2023 نړیوال جام ته ډایرکټ لاره پیدا کړو، چې البته دا یو ډېره غټه لاسته راوړنه ده د افغانستان دپاره او هغه سره د ځینو مشکلاتو او د ځینو چیلنجز چې موږ لره په تیر کال کې چې ځینې لوبې البته د 2020 کال نه راته راپاتې وې د کرونا د وجې نه چې هغه ځنډ شوې وې. بیا د هغې نه وروسته موږ 2021 کال کې ځینې سفري او بانکي ستونزې لرلې، خو باوجود د دې ټولو ستونزو الحمدلله موږ وشو کولای چې دغه لوبې او دا ټول هغه ضرورتونه چې د ټیم هغه پوره کړو او هغه لوبې چې زموږ دپاره په کارو تر څو موږ نړیوال جام او دغه نورو لوبو کې لاسته راوړنې وشو لرلې، نو هغه ټول هم الحمدلله ترلاسه کړي دي. باید ووایم چې د دغه ون ډے میچونه یا د کرکټ ورلد کپ سوپر لیګ میچونه چې موږ ترسره کړي دي، د دغه هغه فیصدي نسبتا زموږ زیاته وه او د ګټې نه فیصدي البته زیاته وه، او موږ وشو کولای چې په دغه ګټلو په وجه باندې د 2023 ورلد کپ چې په انډیا هیواد کې ترسره کیږي هغې ته ډایرکټ لاره پیدا کړو. نو دا یوه ډېره غټه لاسته راوړنه ده د افغانستان کرکټ دپاره او د افغانستان کرکټ بورډ دپاره، چې په دې کې دې البته باید یادونې وړ ده چې د ټیم منیجمنټ او د لوبغاړو خاصتا هغه کم کارکردګۍ او کم خواري چې ترسره کړي دي د هغوی یوه غټه لاسته راوړنه ده. او سره د دې یو بله لویه لاسته راوړنه زموږ د اماراتو کرکټ بورډ سره د هوسټنګ اګریمنټ او یا د لوبو کوربتوب په اماراتو کې و، چې دې نه پس موږ کولای شو بغیر د کوم فیس نه او یا بغیر د کوم اجازې نه هلته په اماراتو کې خپل ټول کورب هغه لوبې چې زموږ کوربتوب وي هلته هغه ترسره کړو او همالته پلان او د هماغه جي کې دا ټول له خیره هوسټنګ وکړو. د نونس کلنو لوبغاړو په هکله باید ووایم چې زموږ نونس کلن ټیم وشو کولای چې په نړیوال جام کې نیمه پای لوبې ته لاره پیدا کړي او دا زموږ دپاره یوه ښه لاسته راوړنه وه. په راتلونکي کال کې موږ به د خپل پلان په برخه کې د استرالیا هیواد سره به لوبې لرو، د پاکستان هیواد سره، د ویسټ انډیز هیواد سره، د بنګلادیش هیواد سره، د اماراتو هیواد سره، د زمبابوې هیواد سره، د آسیا جام به ترسره کیږي، د هغې نه بعد به نړیوال جام ترسره کیږي او بیا به په آخره کې بیا موږ زمبابوې سره یو لوبلړۍ ولرو. او همدارنګه د نونس کلنو دپاره د ایمرجنګ ټیم او زموږ د ای ټیم دپاره هم لوبې په نظر کې نیول شوي دي، چې په راتلونکي کال کې به د هر یو ټیم دپاره موږ یو په یو د کوربتوب لوبې او یو هم به د نورو هیوادونو ته موږ به سفر کوو او هغوی سره به هلته لوبه کوو، او د دې سره سره به د ایمرجنګ ایشیا کپ ترسره کیږي او د نونس کلنو ایشیا کپ هم وي. سږ کال د کورنۍ کرکټ پایل موږ په ګریډ ټو سیالیو باندې وکړو چې په هغې کې نه ویشت لوبډلو ګډون کړی او همدارنګ هغې پسې هم ګریډ ون سیالۍ وکړې. بیا له هغې وروسته د نجیب الله طریقي د مالونو ټورنمنټ وسو او پسې شپږیزه وسوله. له شپږیزې پسې وروسته موږ زرغون جام ترسره کړ. همدارنګه په دغه کال کې موږ د فرست کلاس سیالۍ هم وکړلې او د کلب چمپینشپ هم وکړ. له دې سره سره موږ سږ کال کې درې ورځنۍ سیالۍ هم وکړلې چې له هغې سیالیو نه موږ د فرست کلاس لپاره لوبغاړي غوره کړل او دا یو ډېر ښه معیار و چې د سږ کال بل خیر سره هم موږ دغه سیالۍ ترسره کوو. مخکې له دې چې موږ فرست کلاس سیالۍ ته لاړ شو درې ورځنۍ سیالۍ به هم ترسره کیږي. همدارنګه د راتلونکي کال لپاره 2023 کال لپاره موږ پلانونو کې یو څه بدلون راوستی او یو نوښت پکې کړی ده چې په هغې کې د ښوونځي کرکټ هم موږ شامل کړی ده. د ښوونځي کرکټ سربېره موږ د 14 کلونو د ژوند سیالۍ هم په کورنۍ کرکټ کې شامل کړي دي.
یوبل نوښت چې مونږ کړی هغه دا ده چې په کورنی کرکټ کې د لومړي ځل لپاره مونږ د ایمرجنګ سیالۍ د کورنی کرکټ په کچه بندیزونو په کچه شامل کړي چې خدای کول هغه هم له خیره سکال ترسره کیږي او فرست کلاس لس ای زرغون جام شپږیزه ګرید ټو ګرید ون او د نجیب الله تریکي دغه ټولې سیالۍ به له خیره سره سکال ترسره کیږي سره له دې چې سکال مونږ بانکي ستونزې لرلې او هغه پیسې چې مونږ له کرکټ نړیوال شورا سره وي هغه د بانکي ستونزو له امله مونږ ته نه رسېدلې خو بیا هم مونږ شپږیزه چې خپل داخلي پروډکشن باندې وکړله پایلو صحیح ده ستونزې به درلودلې خو لومړی پایلو شو او ډېر ښه و د لومړي ځل لپاره مونږ زرغون جام وکړو زرغون جام په ډېر ښه کیفیت سره خپور شو همدارنګه لومړی ځل و چې د فرست کلاس احمدشاه ابدالي سیالۍ په ژوندۍ بڼه خپرېدلې او فیډبیک یې ډېر ښه و همدارنګه د تېر کال په پرتله به خدای کول 2023 کال کې ټورنمنټونه هم ډېر وي او ډېری به له خیر سره په ژوندۍ بڼه باندې خپرېږي سره له دې هم چې بانکي ستونزې لرلې خو بیا هم مونږ لوبغاړو میچپسونو کې ډېروالی راوسته همدارنګه ایونټ مینجمنټ یو نوی ډپارټمنټ رامنځته شوی ده چې په داخل او په خارج کې په ټولو ایونټونو کې مرسته کوي د ایونټ ریلیټډ کومې اسانتیاوې چې وي سکل ټول لوبغاړي او تخنیکي ډله له دغه برخې نه ډېر خوښه وه د افغانستان کرکټ بورډ د مالي څانګې په استازیتوب باید دا ووایم چې سکل یا 2022 کوم چې تیر شو نو دا د لاسته راوړنو ډک کالو که څه هم له خنډونو ډک و خو مونږ باید ووایو دا ووایو چې مونږ زیاتې لاسته راوړنې درلودې په کله چې په 2021 کال 15 د اګست رژیم بدل شو نو مونږ انټرنیشنل بینکینګ سانکشن یا کوم انټرنیشنل بینکینګ ریسټرکشن چې و مونږ ونه شو کولای چې خپل انټرنیشنل فنډس چې کوم سپانسر سره دي یا آی سی سی سره دي وشو وکولای شو چې دلته په افغانستان خپل اکاونټو ته ترانسفر کړو نو مونږ دغه مین خنډ یا مین چیلنج مونږ ته چې دې باندې څنګه اوبرکم شو نو مونږ آی سی سی سره په کمیونیکیشن باندې هغوی ته تقریبا یولس آپشنه ورکړه چې هغه یولس آپشنو باندې مونږ سره آی سی سی له نږدې نه کار وکړه له دوی سټنډرډ چارټرډ بینک سره مو کار وکړه او سکل اکثره تقریبا مونږ د ټاپ مینجمنټ سره په کوآرډینیشن باندې تقریبا 15 انټرنیشنل سفرونه درلودل چې وکولی شو دغه خنډ ته یو لاره پیدا کړو مونږ داسې فکر وکړ چې کېدای شي دغه کوم بینکینګ ریسټرکشنس چې دي دا به د 2021 کال اخر کې ختم شي بعضې مونږ فیکټرز سټډي کړي وو چې هغه دا مونږ ته وښودل چې 2021 کال اخر کې به دا ختم شي خو متاسفانه په 2022 کال کې همداسې جریان درلوده نو مونږ خپل د ټاپ مینجمنټ سره په کوآرډینیشن باندې داسې کیش فلو جوړ کړه چې مونږ څنګه کولای شو د خپل داخلي ریزروز نه یا هغه کوم کیری فورورډ ایمونټ چې 2021 نه مونږ مخته راوړی ده چې په هغه استفادې سره مونږ 2022 اخره پورې سروایو کړو نو هغه لپاره مونږ پلان باندې ډېر زیات کوشش وکړو چې هغه اکټیویټیز چې امپورټنټ وي خو ارجنټ نه وي اغه اکټیویټیز مو کمپریس کړی خو دغه کمپریشن باید وایم چې د داخلي کرکټ یا انټرنیشنل کرکټ باندې کوم تاثیر نه درلوده او مونږ غوښتل چې څومره داخلي کرکټ او څومره انټرنیشنل کرکټ مختبوزو نو دا به خوي نو مونږ صرف په اداري بودیجه باندې کمپریشن وکړو چې هغه بعضې اکټیویټیز په کې اضافه وي مهم وي خو مونږ لپاره اوس ضرور نه وي چې وی کوم هغه مو له دغه بودیجې څخه لرې کړي او مخته لاړو باید ووایم چې 2022 کال کې 88% بودیجه مونږ په کرکټ مصرفه کړې ده او 24% بودیجه مونږ په اداري اړخ باندې مصرف کړی ده چې دغه پروګرام له نظره ډېر یو ښه فیصدي ده چې مونږ باید په خپل پروګرام یا کرکټ باندې زیات مصرف وکړو اوس به د لاسته راوړنې برخې ته لاړ شم باید ووایم چې 2022 که څه هم له خنډونو ډک و خو مونږ اکثره زیاتې لاسته راوړنې هم درلودلې چې له هغه له جملې څخه یو مونږ د انټرنیشنل بینک اکاونټ خلاصولو چې دا یو چیلنجنګ هغه و که څه هم افغانستان باندې زیات ریسټرکشنز وو خو مونږ وکولای شو په یو ای کې خپل انټرنیشنل بینک اکاونټ ولرو په هغه انټرنیشنل بینک اکاونټ هدف مونږ دا و چې مونږ انټرنیشنل کوم سپانسرشپ فنډس چې سټاک وو د سپانسر سره هغه مونږ خپل اکاونټ کې ریسیو کړو بل په ډومیسټک بینکینګ کې چې کله 2022 کال شروع کېده نو هلته هم بعضې ریسټرکشنز وې چې تاسو نشئ کولای پورا ایمونټس له بینک نه وکاږئ
نو د افغانستان بانک او د افغانستان انټرنیشنل بانک په همکاري سره موږ وکولای شو چې هر قسم ډومیسټیک یا داخلي ایونټس وي یا پیرول کاست وي یا ادمنستریټیو کاست وي موږ په اسانۍ سره مختوی سو. نو هیڅ مشکل په ډومیسټیک بینکینګ کې موږ ته مواجه نه شو. سربیره پر دې موږ اوایلو کې په انټرنیشنل کرکټ کولو کې مشکلات درلوده یا سټرګل مو کاو چې موږ انټرنیشنل کرکټ اوس څنګه مختوی سو. هلته د آی سی سی لخوا سانکشنې وي او بل د انټرنیشنل بینکینګ باندې سانکشنې وي. خو موږ آی سی سی سره افیکټیو کمیونیکیشن لارې وکولی شو انټرنیشنل ایونټس له دوی لارې فاینانس کو یعنی دوی لارې موږ ټول پیمنټس مخته وړلې. کوم انټرنیشنل ایونټس چې موږ درلودل موږ به آی سی سی ته ریکوست کوو چې کوم وینډرز وي هغه ته پیمنټ وکړي. د دې مشکلاتو په وخت کې موږ خپل پوره پوره کوشش کوو چې موږ هیڅ ډول ډومیسټک کرکټ یا انټرنیشنل کرکټ لاس ورنه کو او هیڅ چانس مس نه کو چې موږ کوم سیریز یا بل کوم داخلي کرکټ مس کو یا لمنځه ویسو. نو موږ اکثره وخت کې په ایډمین کاست باندې یا کوم کاست چې موږ لپاره مهم نه و هغه مو لمنځه وړو مګم ډومیسټک کرکټ او انټرنیشنل کرکټ مو حتمن کوو. موږ په 2022 سر کې کله چې پلاننګ کوو موږ به د خپل ریزروز یا هغه کوم فنډس چې موږ سره اویلیبل دی یغه لارې وکولی شو تر ډسمبر 2022 پورې سروایو کو چې تر اوسه الحمدلله بیخي سکسسفلی موږ سروایو کړی دا. خو د 2023 لپاره موږ په اکتوبر کې د آی سی سی او داسې نورو سټیک هولډرانو سره میټینګز وکړل چې هغه میټینګز پایله دا وه چې موږ یو ټمپرری سولوشن ورته پیدا کړو. هغه ټمپرری سولوشن امانا ده چې یو غټه معتبره کمپنۍ ده چې موږ ته دغه مالی اړخ نه کیش اویلیبلټي کې موږ سره همکاري کوي. او باید حتمی یادونه وکړم چې موږ د آی سی سی او د یو اس ګورنمنټ سره په کوارډینیشن باندې غواړو چې یو پرماننت سولوشن پیدا کړو چې موږ کراس بارډر ترانزکشن وکولی شو او هغه فنډ چې موږ د آی سی سی یا د ایشین کرکټ کونسل سره یا موږ سپانسرز سره چې کوم په ټول دنیا کې دي هغه کراس بارډر ترانزکشن وکړو نو دې لپاره یو پرماننت سولوشن ګورو. همدارنګه باید د 2023 کال پلان ته هم اشاره وکړم چې په 2023 کال کې آی سی سی څخه چې څومره فنډ موږ ترلاسه کوو هغه به د نورو تیرو کلونو پرتله کم وي. او که څه هم موږ د 2023 کال یو له مصرف ترینو کلونو څخه ده خو موږ به انشاءالله خپل کوشش کوو چې څومره فاینانشلي دوی مخته وړلی شو وړی به. موږ به 2023 کال کې د 2.5 میلیون ډالر ډیفیسټ سره مواجه کیږو او انشاءالله د دې لپاره به موږ او ټاپ منیجمنټ په یو ځای همکاري سره دا کوم 2.5 میلیون ډیفیسټ چې دا انشاءالله کور کوو هغه به د سپانسرشپ او د خپل داخلي ریزروز او کیری فورورډ ایمونټ له لوري کور کوو. د کال 2022 د افغانستان کرکټ بورډ د بازار موندنې او فروشاتو عمده اهداف په لاندې ډول ول. اول، د افغانستان کرکټ بورډ د سوداګریزو حقوقو پلورل او د مالی ملاتړ کوونکو سره د اړیکو منځته راوړل او په همدې ډول د دې اړیکو اغیزمن ساتل، د نوي عوایدو جریانونه منځته راوړل او د یو مسلکي او ماهره بازار موندنې او فروشاتو تیم تشکیلول. تیر یو کال د افغانستان کرکټ بورډ د سوداګریز حقوقو پلورل او د مالی ملاتړ کوونکو سره د اړیکو منځته راوړلو په برخه کې ډیر یو ستونزمن کال و. د دې کال عمده ستونزې اول د خپله د داخلي شرکتونو ډیر ضعیف اقتصادي وضعیت و. په دې ډول دومه عمده ستونزه د دې کال چې کوم سره د افغانستان کرکټ بورډ د بازار موندنې او فروشاتو ټیم لاس په ګریوان و هغه د خارجي مارکیټ ته زموږ محدوده لاسرسی وه. دریمه ستونزه د تیر کال د هیواد سیاسي وضعیت و کوم چې د دې سبب وګرځېده چې خارجي شرکتونو دې ته زړه نښه کولو تر څو د افغانستان کرکټ بورډ مالی ملاتړ وکړي. او څلورمه عمده ستونزه د بازار موندنې او د فروشاتو یو ډیر محدود ټیم. بیا هم موږ وتوانېدو
ترسو د کرکټ بورډ د افغانستان کرکټ بورډ د موثره رهبری پر اساس موږ ځینې ډیر مهم لاسته راوړنې لرو. اول تیرو کلونو کې افغانستان کرکټ بورډ یوازې د لباس او د ګراوند د برینډینګ په عوایدو تکیه درلودله. د یو تړون پر اساس افغانستان کرکټ بورډ د NFT او فانتسي ګیمینګ د حقونو په پلورلو په بدل کې کولی شي چې تر 3.5 میلیونه ډالرو پورې عواید ترلاسه کړي. دوم، بازارموندنې او فروشاتو بخش د خپل ستراتیژیک او موثره بازارموندنې فعالیتونو پر اساس دوه اوږدمهاله قراردادونه د خپل هیواد د داخلي شرکتونو سره ترلاسه کړه چې هغې کې د هیواد دوه پیاوړي شرکتونه یو کامیر دی او یو سوپرکولا. د افغانستان کرکټ بورډ دریمه عمده لاسته راوړنه د کال 2022 د موثره او ستراتیژیک بازارموندنې پلانونو پلي کول دي او د یو موثره او مسلکي بازارموندنې د تیم تشکیلول دي. د کال 2022 د پلان په پایله کې موږ وتوانېدلو چې د مارکیټینګ د بجټ چې کوم اهداف موږ ته ټاکل شوي وو په موثره توګه یې ترلاسه کړو. د کال 2023 د پلان اول هدف دا دی چې د فعاله قراردادونو د اغیزمن او پر وخت اجرا کول. دویم هدف د دې پلان د فعاله او اغیزمنه قراردادونو د تمدید لپاره خبرې اترې کول. دریم هدف د دې پلان د نوي کال لپاره د شتمن او منطقي د مارکیټینګ بجټ ټاکل. څلورم د لا ډیرو سپانسرو او یا د مالی ملاتړ کوونکو د لاسته راوړلو لپاره په وخت او موثره او اغیزمنه بازار موندنې فعالیتونه. او پنځم عمده اهداف د دې پلان د بازار موندنې د تیم د ظرفیت ته وده ورکول دي. څرنګه چې ټول ته معلومه ده چې په 2023 میلادي کال د مالي ستونزو سره مخامخ وو، یوازې دا نه چې کرکټ بورډ ټول افغانستان کې مالي ستونزې وې، خو بیا هم کرکټ بورډ د دې ستونزو سربېره په اکثر ولایتونو کې رغنیزې پروژې سر ته ورسوی چې له هغې جملې څخه یو د شهید نجیب الله تاریخ کرکټ لوبغالی و چې د دوهم فیز کارونه یې پای ته ورسېدل او د ګټو اخیستنې لپاره چمتو دی. همدارنګه د لغمان کرکټ لوبغالی کې هم ویشتنځایونه د اوبو او د برق سیستم آماده کړله چې د 2023 کال د انټرکلب سیالۍ د په همدغه لوبغالی کې سر ته ورسېدلې. بل د کندهار په ولایت کې د سلوچ اکاډمۍ د سره لوبغاړي د مشکلات سره مخامخ وو، خو بیا هم کرکټ بورډ په دا نږدې وخت کې یو سرلوڅ اکاډمي ورغوله چې 90 سلنه کورونه یې پای ته رسېدلي دي. یوازې د چمن شنه کول دي چې د هوا د سړول له کبله یې کورونه بند دي، نو په پسرلي کې به د هغه د چمن کورونه هم پای ته ورسېږي او د لوبغاړو لپاره به د ګټه اخیستنې لپاره آماده شي. همدارنګه په کندوز ولایت کې د احاطوي دیوال چې د جنګونو او د سیلابونو له امله تخریب شوی و، نوموړې پروژه هم د کرکټ بورډ د مالي لګښت باندې پای ته ورسېدله او ګټه اخیستنې ته آماده ده. همدارنګه د پکتیا د کرکټ لوبغالي د لیولکاري او د چمن شنه کول کارونه بشپړ شول او د لوبو لپاره چمتو دي. د یادونې وړ ده چې د خوست کرکټ لوبغالی د زرغون جام لپاره موږ آماده کړل، د لوبو لپاره آماده کړل. همدارنګه د کابل کرکټ لوبغالی هم د شپږیزې لپاره آماده کړل. نو په راتلونکي کال 2023 میلادي کال کې موږ که چې مالي مشکلات چې انشاءالله حل بشي، نو په اکثر ولایتو کې به موږ غټې غټې پروژې تر رقمان لاندې ونیسو. همدارنګه باید ووایم چې د کابل په د جیم چې دغه هم سه کال په 2023 میلادي کال کې په انټرنیشنل معیارونو باندې ورغولو، چې په نږدې راتلونکي به د ګټه اخیستنې لپاره آماده شي. او انشاءالله زه ټول ملت ته ډاډ ورکوم چې 2023 میلادي کال کې به موږ په اکثر ولایتونو کې کوم لوبغالي چې بیا رغونې ته اړتیا لري هغه کارونه به پای ته ورسه، کوم ولایتونه چې نوې پروژې موږ په پلان کې ورته لرو هغه به هم پلي کړو. همدارنګه د علاخیل د ځمکې کوم مشکلات چې وو د دولت سره هغه په لنډو ورځو کې حل شول
او ان شاء الله چې په 2023 میلادي کال کې که چیرته د بودیجې یاري وکوله نو خپل اولنه هغه رغنیس چوری دی په نوموړي لوبغالي باندې شروع کړه تاسو به د دغې شاهدان واوسئ.